السلام علیکم زه منن سجاد تاسو سره په نوې ویډیو کې نن ما تاسو سره راوړې ده چیرې ګولډن فرل سکن پالیشینګ ګولډن فرل سکن پالیشینګ د دې په استعمال څنګه کوو صحیح ده دا به سره موږ ته ملایويږي د دې فائدې څه دي د دې نقصانات څه دي ګولډن فرل سکن پالیشینګ د دې طریقې کار ته تاسو څنګه څنګه استعمالوي دا چې کوم دی جنکۍ نن سبا ډېر زیات استعمالوي او زبردست چیز دی د فیشل دپاره زبردست بیسټ ریزلټ دا زه تاسو ته ښیمه ګورئ چې ګولډن پرل سکن پالیشنګ به څنګه استعمالوي صحیح ده ښه دې کې داسې ساشې دي دبی استعمال داسې دی ګورې ها ایک نمبر به تاسو کلینزر استعمال کړئ کلینزر به څنګه استعمالوي کلینزر به داسې استعمالوي چې مخ په لږ شان لوند کې صحیح ده او د دې نه به مناسب کړه تاسو صرف په مخ لګوي د دې نه به مناسب شان راوالی او په مخ په ولګوي او د سترګو د غاړه سبې نه لګوي ښه د سترګو د غاړه سبې نه لګوي دا دنه لیکوډ وی لیکوډ او هغه به داسې مګي داسې تقریبا چار پنج منټ پورې بو مګي چار پنج منټ پورې بو مګو په دې دې ته وایي پپ په دې باندې بیا خپل مخ صفا کوي صحیح ده کلینزر هم استعمال کو دا به کېده وایي بیا به تاسو راوالې ایک نمبر ګولډن فرل بلیچ پاوډر دا به راوالې چې څومره دا تاسو واچول پرس کړه تاسو نیم استعمال کړ دا به په یو لوښي کې واچوي پرچ کې اچولای شي مطلب اني ون داسې سیس وی چې ډیسپوزیبل غونډه کې وي دا تاسو هغه کې اچولای شي چې سم دم د دې نه واچول صحیح ده هغه سم دم ګولډن فرل پاوډر واچول سي دم نه پسې بیا ګولډن فرل پروفیشنل کریم ډیولفر بیا پسې دا واچوي بیا پسې ورواچوي ګولډن فرل وایټنینګ لوشن بیا به دا واچوي بیا پسې ورواچوي ګولډن فرل سکن شاینر دا څلور واڼه به تاسو یو مقدار کې واچوي صحیح ده او بلیچ خلک څنګه جوړي بلیچ عام خلک چې مخ له کوم بلیچ ورکوي که نه هغه خلک څنګه جوړي دا څلور واڼه به واچوي تاسو په دغه کې په یو لوښي کې هغه که هر څه لوښی وي صحیح ده فرج وي اني ون سیز وي په هغه کې به واچوي او دا به ښه زبردست مکس کوي زبردست دا څلور واڼه به ښه ټیټ مکس کوي ٹھیک ده چې څلور واڼه مکس کړل نو دا به بیا په مخ باندې ولګوي په مخ به ولګوي او کم سی کم تقریبا اوسطن دا تاسو 10 منټ فریږدوي په خپل مخ باندې داسې بلیچ خلک په مخ څنګه فریدي دا قرنګ به په مخ باندې فریږدي دا څلور واڼې دا او دا او دا او دا یو دا څلور واڼه به تاسو ښه ټیټ مکس کوي صحیح ده او دا به په خپل مخ باندې فریږدوي 10 منټ پس په خپل مخ د دینه په دې پپ باندې فاک کوي صحیح ده او دا غینه پس په بیا تاسو ولګوي په مخ باندې ګولډن فرل مډ ماسک ګولډن فرل مډ ماسک دا به تاسو خپل مخ باندې ولګوي دا چې تاسو خپل مخ باندې ولګوي دا باندې سترګو سره ډیر زیات د سترګو چې دا کومې پردي وي کنه په دې باندې لګوي نور د سترګو د حلقو سره لګوي شي صحیح ده مډ ماسک دا څه ختمه په دې کې ویټامین سي ده الوویرا ده پکې او دا چې کوم د تاسو د مخ نه الواله چې کوم ایل فن دي ته پوه شي او مطلب تاسو په مخ کې فیرنس راولي کم فورس وی هغه کلو کولاوی هغه کلوز کوي او بالکل چې کوم د تاسو سکن کې برایټنس پیدا کوي دا په ټول کې دا څنګه بل کوي د دې په مناسب راولي دا د لیکوډ تیار دي صحیح ده د دې په مناسب راولي په خپل مخ ته بالکل ولګوي یو شانتي او بیا به پرېګ دا وای دا به پرېګ دا وای دا کله وچ شي وچ دا وچی صحیح ده دا چې کله وچ شي کنه دا چې کله تاسو استعمالوي دا ټایم به تاسو خبرې مبرې نه کوي بس چې کوم حالت کې سره ضرورت خبرې کولای شي چې وبا به کاری نور څه کاری خو دا تقریبا 10 منټو پورې په مخ باندې فریک دا وي او دا غینه پس بیا مخ وینځي یا د دې دا پپ نه دا وته لم دوي په دې صفا کې زبردست ریزلټ دی ګولډن فرل سکن
سکن فالش گولڈن فرل سکن پالش دی بیسٹ رزلٹ ہے زبردست رزلٹ ہے دا فیشل چیتا سپرس کا 1500 روپے چکم دے پیشل ورکوی نو دی گولڈن فرل فیشل تقریبا دا چکم دے تاست ملاوی گی تقریبا دا 130 نو 150 پورے دے درمیان کے بعد تاست پا عام مارکیٹ کی ملاوی گی بیسٹ رزلٹ ہے زبردست رزلٹ ہے دا تاسو استعمال ولا شی بالکل خپ آسانتیا سره او که زمونږ چینل چم نه سبسکرایب کړئ نو موږ چینل سبسکرایب کړئ او بل آئیکن د سره وخی. تھینک یو.